مرگ او جوان دا د خدای په لاس کې ده، خدای بیرانه او باسی. تاسو ولید هغه ورځ د ملک مشایخ د ملک یال په چکی مړه د ملک مشایخ د ملک علما ولید چې د خزې تناستو هم لید. ښه، بیا مې یو ملا ته وې مال قرآن ویلی دی که نا بینا موائل چپ که نا چپ یو منٹ پاتی دی یو تمی ہوئی چه قرآن ویلی دی قرآن چه قل للمومنین یغد من ابصارهم مسلمانانو توائی چه خزا او گو رئی نو نظر خکتا او غرزوئی مال ما تا پا اخبار که داسی ولی دی ورطا دی کتا دا قرآن دا آیات چر تا تلیو دا قرآن چه تا دی خزی تا داسی کتا او دوی چه کم زانو نا جوڑ کریو دا خزی زان جوڑ کول ور تایی تو نما یو افسر تاوی مالاغی غریبی بچر ترنگ منگ لگولی و منگ دا خانک پسندو ور تا زان مگلیو دا سم دا زان برش کریو نو دا پیغمبر خیره والی ای خاور از بنا گو ری بیا دا بنده اسرا کوای دا بنده اسرا که دا سڑه وزیر شو دا سڑه ممبر شو زب جوڑ خشم زب جوڑ خشم دو سلوی خکاله که ورس پا ورس تباکی گی خکی گی نا دا بنده اسره پریگ ده دا خدا اسره اونی سی عبست عبدالله پا ماشوکو دا جهان فخر کرا فخر پا حقه چی پی سبحان فخر کهی کم ذات بانده چی جد پروردگار فخر کهی دا غا اسره نیسا دا اللہ اسره نیسا بنده بچی یو دا غی اسره بچی والله العظیم پا دو سلویخ کاله د پاکستان کې کما به د بنده اسره کړي زب په سلور مذهب مسلمان نه یا به مې پړکې دا راغلي چې دا واقف سړی مې وزیر شو یادا شو زب خشم زب مسلمان نه اسره د خدای کوم په بروسه د خدای ګرځم په اعتماد د خدای ګرځم مالک مې خدای دی رازق مې خدای دی د عزت او د ذلت مالک مې خدای دی زما د بنده اسره نشتا او انشاءالله تر مرگ پوری با میں خدای دا بنده دا اسره نساتی تاسو تمیم پر اوروالا اپیل دے چه کم مشن چه دا جی محمد امین سے مرحومو دا اسلام او دا دین دا پارا پیس قربانه آرنو نن داغ مریدان او داغ حلق احباب خلق ملے اترائے او پا دے ملکی دا اسلام دا راوستو دا پارا قربانه ورکی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین